السلام علیکم و رحمت الله و برکات او بل نوی بلاگ ته سره اغلاس دی هله چې دنیا په هر ځای کې یاس جوړ روغ بیاس بیا هم بل د جمعې ورځ او د باندې راوتل منن می د پښو می لا کړی د زویا سره دا سو په پښو یو غړې وګرځي شو یم دا غدا چیرې ځه زویا هغه د کښېنستل راځه دا هغه شي ځو راځانو یخ دی نو نن به داسې په پښو وګرځېږو ځینې میلهوال به در باندې ووینو چې راغلي دي ته راغلو له دې خواس که مو یو شی د خوراک سم شی پیدا کړئ باندې وبې وینو موږ خو به یې وخورو تاسې به یې ووینئ زویا وایي دغو شیانو ته ورځمه دلته دغه ټایز ولیدل دا د کوچنیانو د بازي شیان دغه بیا کاکا ښکنځل درته کوي نو دغه اسان راکمه شیان دې تیاره لاس مور وړه لرې دا ته وګوره دې کوچني شي ته اخته دمه اوس لګیا دا موټرسکل ته وګوره موټرسکل ته هغه دا ګوره کوچني کاکیان دې رولونه وي دې خورې ما کوو دا بیا جرافې او دا شیان خرڅېږي د ژمي لپاره اوهو دغه ته وګوره بیدا دا کلی بند دی خو دونه غټ دی خو ښایسته شیان دي دا بیا خولۍ دي بله خوړلې وې نه جوړه سوې وې څنګه دي دا جنغوزي څنګه دي سړک ته ولاړه نه شې زویا څنګه دي جنغوزي ډېر په 200 افغانۍ دی ورورکه څو؟ 200 څه پکې وې؟ پاچا افغانۍ زر دي که جنغوزي دي؟ یاره سره زر افغانۍ مرمۍ دی دا ښه شی خودي اوا تر زره دویمه مرمۍ دا چی شي ده؟ تر زره دویمه مرمۍ دا دا وایي وایي د سرو زرو دویمه مرمۍ دا غا دا ماشاءالله زه ډېره مننه نو خیر یوسي د افغانستان مشهوره میوه شیدې جنغوزي مې در باندې ولیدله دا ډېر ګران افغانستان کې په وچو میوو کې شیدې دا جنغوزي ګران ګرانه میوه ده یعنې موږ کرار په پښو روان یو ګورو چې تر کوم ځایه ځو او په مخه که یو شی راغلی جواري مو دا ډېر وخت نه دي خوړلي جواري به وخورو خلک را روان دي میلهوال مازدیګری دی د جمعې سوکه خلک بومي عینومینو خوا ته ځي دوم په وارې ته تقریبا راورسېدو راد ته پوښتنه کوو که مو چیرې یو کافي وله پوښتنه به ځینې وکړي کافي لرئ هله به دلته یو کافي وچښو صحیح دی وبې ګورو چې څه رقم کافي لري کافي راوړه صحیح ده دا نوی ځای جوړ شوی دی خوند خواړه ټیسټ فوډز په نامه دی زویا وایي ما ته دې کافي راوغوښته ورته وم ور ومې غوښته هغه د زویا ستا کافي صحیح دی خو څه داسې لوکل کافي دی نه دی هغه ما داسې سم فکر ورته کړی و چې مقصد په سر بیا د غي مقصد موږ چې په کور کې پخوو هغه رقم کافي دی صحیح ده بده نه ده خو څنګه چې وي بعد هغسې نه ده په خپله ګیلاسانو کې په زړه په سر باندې داسې زړه ورکښلی هغه نه ده موږ به دا وخورو بیا به خبرې کوو صحیح دی بیان یې ورسولې دی پیسې نشي ورکولی خو په کاغذ هم راکشه څه وایي لمر خو نوم وینئ چې ولوېدی فوارانو په دا یخ کې چالانه ده چندانې خوند هم اوس نه کوي یخ دی زویا ډېره مننه خیر اوسې مرمرېدو وخت سوینه زویا ولاړه لکه نیوسې بیا دغو شیانو ته پام کېدل وایي دا غواړه زویا هغه څه شي دي د فوارې سره شي دي و بیا وایي وایي هغه راوه
هاستا لپاره نه دی ماجی شي ما لپاره دی هغه کوشنيان لپاره ته کوشته کوشنيه و ش نه مې و راولار سولو له رستوران ته وینه دا د ټیسټ فود څه کافي مونږ شي ځان کړ زویان بس خوشاله ده وایي جمعې ورځ ده ګرځم زویا خوشاله یې که نه یې ښه ډېر وګرځېدلو کافي نن مې شوجان کړل نو ته وسلا پرې په پښو روان یې لمر بس نو ژوینې یا نور لوېدلی دی تقریبا ماښام دی نو بس دا و بس د دې جمعې ولاګ د نن ورځ ولاګ البته سبا د الله په امان ښه وخت